نو کسړې د دې حادثت پر حقیقت د دې پر ابتدا باندې غور وکي، نو د دې ابتدا چې په دې کائناتو کې را روانه سوې ده، د دې ابتدا اولنۍ خښته دا ابلیس یې شه ده په دې کائناتو کې، چې د هغې حسد د حضرت آدم علیه الصلاة والسلام سره وسو، او د هغې د حسد په خاطر هغې سجدې کولو ته تیار نه سو، او د هغې سجدې نه کولو په خاطر الله تعالی تر قیامته پورې مردود ومرغه. اوس که معاشره کې یو سړی دا مرض په دماغ کې راولي د حسد، او د خلکو نعمتونه نسی برداشتولی، او د خلکو سره د حسد و د بغض و د عناد معاملې کوي، دا سړی د چا پر نقشه قدم ږدي، د چا پر ترتیب روان دی، او د قیامت په میدان کې به د چا په اتباعو کې راپورته کیږي. او د ابلیس او د ابلیس د اتباعو دپاره د الله تعالی یو فیصله وختي سوې ده، لأملأن جهنم منک و ممن تبعک اجمعین، چې څومره ته او څومره ستا اتباع دي، الله تعالی وایي زما دا فیصله ده چې جهنم به په هغې باندې ډکېږي. ومن الإخوان الباقون ألسنا نحن المصطفى فكان الرد ما معناه.